بسم الله الرحمن الرحيم. والمحصنات من النساء أو من كوحي دخزنا يعني أغخز جي أغوى دكري شوي وي داغين دكا شوي وي ديو سري سرا وأغخزهم نورو سرو دبارا حرامي دي ترسو جي يو أخز دبل سري پنكا كي وي أنو بل يو سري ندائي خي سرا نکاح نشی تړلی واده ورسره نشی کولی تر څو چې دی نو خاوند د خپلې ښځې له طلاق نه ورکړی عدت نه وي تېره شوې یا دا سړی مړ شوی نه وي او عدت نه وي تېره شوې تر هغې پورې بل یو سړی دغې نکاح شوې ښځې سره نکاح نشی کولی واده نشی کولی. نو الله تعالی فرمایي تاسو باندې حرامې کړی شوي دي هغه ښځې چې هغه د بل په نکاح کې وي الا مگر ما هغه ملکت ایمانکم چې مالکان شي خلاف سنت ستاسو د هغې یعنی تاسو د هغې مالکان شي او ستاسو په قبضه کې راشي. مثلا مجاهدین په حوزې باندې حمله وکړي جهاد وکړي د کافرانو سره په دارالحرب کې او هلته د کافرانو ښځې بندیانې شي قیدیانې شي هغې هغه خپل ملک ته راولي نو دغه کمی بیبیانې چې دي د کافرانو او دغې په نکاح کې دي اگر چې خاوندان ژوندي دي او دغه بیبیانې د مجاهدینو په قبضه کې رالی په حصه کې رالی نو بغیر د نکاح نه دغه بیبیانو سره جمع کول د دې مالکانو دپاره مجاهدینو دپاره چا په قبضه کې چې راغلي وي کوم مجاهد په قبضه کې هغه سره جمع کولی شي کوروالی کولی شي. کتاب الله پرس کړی دی الله تعالی دغه احکامات دغه حکمونه علیکم په تاسو باندې دا د الله تعالی طرف نه مقرر شوي احکامات دي. اوحل لکم او حلال کړی شوي دي تاسو لره ما هغه ښځې وراء ذلکم چې ما سوا د دې نه دي علاوه د دې نه دي دې نه علاوه چې څومره هم ښځې دي مخکې چې کوم محرمات تیر شول دې نه مخکې څلورمه سپارې اخري رکوع کې هم الله تعالی ذکر کړی دی هغه ښځو چې کومو ښځو سره نکاح کول حرام دي. دلته هم الله تعالی دا وایه کې د یو ښځې ذکر وکړو چې د هغه بل په نکاح کې وي سره نکاح کول حرام دي. الله تعالی فرمایي دې ښځو نه علاوه چې څومره ښځې دي هغې سره تاسو نکاح کولی شئ خو شرط پکې دا دی ان تبتغوا چې تاسو طلب کوي باموالکم په خپلو مالونو سره یعنی په مهرونو سره د هغې طلب وکي ایجاب قبول وکي هغې وغواړئ او هغې تاسو ته اقرار وکي محسنین چې تاسو ساتونکي یئ په خپل ایمان لره په دې نکاح سره غیر مسافحین نه یې زنا کوونکي بدکاری کوونکي ان ستاسو خواهش او ستاسو مطلب او ستاسو اراده هغه ځان د زنا نه بچ کول وي دا نه چې سمودې دپاره به سره نکاح وکي او بیا هغې طلاق ورکوئ. دل معلومه شوه چې نکاح متعي چې یو وخت پورې یو سړی نکاح کې د ښځې سره بیا ول طلاق ورکوي دا سکون ناجایز دي حرام دي. فما استمتعتم پس څوک چې فایده والي ستاسو نه به په دې بیبي سره په دې ښځې سره منهن د دغ کې تېر شو حلال شو ښځو نه فآتوهن پس ورکی تاسو دی لرا اجورهن مهرون د دوی فریضتن مقرر شوی چې کوم مهر مقرر شوی دی هغه مهر خپلې بیبي له ورکوئ د دغې حق دی په تاسو باندې. نو چې کله یو سړی نکاح وکړي مهر مقرر وي او دې نه خپلې ښځې سره جمع کوروالی وکړي نو بیا د دې خپلې ښځې له به دا مهر خامخا ورکوي پوره مهر که چېرې ښځه د مهر نه د خپل خاوند ته څه معاف کوي نو معاف کولی شي. مثلا 0 روپۍ مهر دی او دا ښځه د خپل خاوند ته وایي چې خیر 500 ما معاف کړي نو 500 به دا خاوند ورکوي. بیا یا دا ښځه خاوند په خپل مسکه راضي شو او دا خاوند ورته وایي چې مهر خو 0 روپۍ دی خو تلز 500 به درکومه بیا هم جایز دی. خو که چېرې ښځه راضي نه وه خوشحاله نه وه بیا به دا خاوند خپلې ښځې له پوره مهر ورکوي که چېرې ور نه کړ دی ګناهګار دی. تر دې پورې کتابونو لیکلي دي که چېرې یو سړی مړ شو د هغه نه مال پاتې شو او د خپلې ښځې له مهر نه ورکړی
نو دا مہر په کرس کې حسابول شي ټول اول بړمبه د مالنا د خز مہر ورکول شي ولا جناح علیکم او نشته د ګنا پتا سو باندې فی ما باغ سکی ترا ضیتم به استاسو راضی شي به باغ سره تاسو پای باندې خوشاله شي تاسو پای باندې رضامندی اختیار کی من بعد الفریضه رستو دو مقرر شوی مہرنا این مہر مقرر شوی دی او دا این رستو تاسو پای باندې جبل سره رضا اختیار کړه راضی شوی خوشاله شوی یا مہر کم کو یا مہر سیوا کو هیڅ ګناه نشته ان الله بشک الله تعالی کان دی علیم عالم دی حکیم حکمت والا دی ومن لم یستطع منکم ومن لم یستطع او سوچ طاقت نه لري منکم ستاسونا طولا لجهت د مالدارای لجهت د پراخی مل بسره نوی دولت بسره نوی چې دی یو ازادی اصلي خو یې سره نکاحو کی نو بیا دی د خیر یو وین سره نکاحو کی کچر دی ځان د ګناه مشکول نشي په ځان یې هروي مثلا یو سړی دی او هغه طاقت نشته د بزادی ښځې د اصلي ښځې سره د نکاح کولو د هغې د نفقې د هغې د خرچې د هغه طاقت نشته بیا د یوینې سره نکاح وکړي که چېرې دی د دی اړه کې یره وي چې ګنې زه به د ګناه نه بچ نه شمه په زنا کې به اخته شم مدکره کې به اخته شمه بس د دې نکاح وکړي د وینې سره د وینې هغه خرچه مرچه هم لږه کمه وي او مهر یې هم کم وي ناسانه به شي ورته ولله تعالی فرمایي ومن لم یستطع سوک چې طاقت نه لري منکم ستاسونه طولا نجهت د پراخی اینکح المحصنات چې دی نکاح وکړي د آزادې اصلي ښځې سره المؤمنات چې مؤمنه وي فمما فاستغنى ملکت ایمانکم چې مالکان شوي وي لاسونه ستاسو من فتیاتکم د وینځو ستاسونه المؤمنات چې مؤمنې وي یعنی که دی واده کوي دی به د مؤمنې وینځې سره واده کوي نو دې وجنه ائمه ثلاثه فرمایي چې وینځه که چېرې یو سړی به سره نکاح کوي مسلمان سړی نو هغه مسلمان وي دا مسلمان پکې شرط دی اسلام پکې شرط دی موږ یو هم صرف فرمایي چې وینځې سره که چېرې یو سړی نکاح کوي نو اسلام دا پکې مستحب دی که چېرې مسلمان نه وي نو اهل کتاب وي بیا ورسره هم نکاح کولی شي نو امام صاحب پنځ باندې اسلام پکې مستحب دی که چېرې مؤمنه وي نو ښه خبره ده او که چېرې مؤمنه نه وي اهل کتاب وي بیا ورسره هم نکاح کولی شي او نور ائمه ثلاثه فرمایي چې نه ایمان پکې خامخا شرط دی که مؤمنه نه وه بیا ورسره نکاح کول ناجایز دي په هر حال الله تعالی فرمایي که چېرې یو سړی د نکاح طاقت نه لري د ازادې او اصلي ښځې سره مسجد دې د وینځې سره نکاح وکړي والله والله تعالی اعلم عالم دې بی ایمانکم ستاسو په ایمان باندې بعضکم بعض ستاسو نه من بعض د بعضو نه دي ان تاسو د یو بل نه پیدا یئ مطلب ټول د آدم علیه السلام اولاد یئ څوک پکې پلار دی څوک پکې زوی دی څوک پکې لمسی دی تاسو پسې راځئ نو فانکحوهن بس تاسو په نکاح باندې واخلئ دغه کبي بیانې اندغه کبینځې په اذن اهلهن په اذن او په حکم د مالکانو د هغې یعنې دغه کبین د شي چا په قبضه کې ده ملکیت کې ده هغه نجات وغواړئ هغه اجازت درته وکړي بس ته ورسره نکاح وکړه واتوهن او تاسو ورکړئ دې وینځو ته د خپلو بیبیانو ته اجورهن مهرونه د هغوی بالمعروف په ښې طریقې سره د رواج مطابق چې کوم مهر ورکړی شي هغه ورکړئ محصنات چې ساتونکي وي دغه ښځې ځان بچ کوونکي وي غیر مسافحات نه وي زنا کوونکي بدکاري کوونکي ولا متخذات او نه وي نیسونکي اخدان پټو یارانو لره ان دغه کوینځې چې دي به ځان په دې نکاح سره وساتي د زنا نه بدکارۍ نه او بل چا سره پټې یارانې هم نه کوي فإذا أحصنا بس هر کله چې دا واده کړی شي ان دا واده شوه دا یو وینځه د هغې نکاح وشوه فإن أتينا بس که چېرې دوی راتلل وکړل فاحشة بدکارۍ ته زنا یې وکړه بدکاري وکړه نو فعليهن بس په دوی باندې نصف ما نصف
د اغه سزا دی علی المحسنات چې په آزادو اصل خزو باندې دی من العذاب د عذابنا یعنی کوم سزا چې وزادی اصلی خزو له ورکول شي چې کله غبط کاری وکي د هغې سزا نیمه هغه به یې وینځ له ورکول شي که چېرې وینځ بدکاري وکي نو آزاد اصلې ښځه چې کله بدکاري وکړي هغه واده شوي وي نو د هغې سزا ده سنګسارول او که چېرې هغه واده نه وي بیا د هغې سزا سل دوري دي نو چونکې هغې هغه وینځه هغه هغه خو سنګسارولو کې خو بیا نیمه نه راځي د دې وجې نه که چېرې دا واده وي او که واده نه وي دواړو صورتونو کې د دې دپاره پنځوس دوري دي پنځوس دوري به ولورکولی شي کوړې به ولورکولی شي که چېرې دې بدکاري وکړه ذالک دا حکم چې دی یعنی د وینځ سره نکاح کول لمن دپاره د هغه چا دی خشی لعنته چې یېرېږي د ګناه نه یو سړی د دې خبرې نه یېرېږي چې زه به په زنا کې اخته شم بدکاری کې اخته شمه نو بیا دې خیر د دې وینځ سره نکاح وکړي منکم ستاسو نه وان تصبروا او که چېرې تاسو صبر وکړئ ان تاسو د وینځ سره نکاح ونه کړئ نو خیر لکم بهتر دی تاسو لپاره نو ډېره بهتره وي ډېره غوره وي ځکه چې بیا که کوم وړوکی پیدا کیږي هغه به بیا غلام وي هغه به هم د بل په قبضه کې وي د دې وجې نه بهتره دا ده چې سړی وعده کوي چې آزادي اصلي ښځې سره وکړي او که چېرې ډېر صبر دې نه شي بیا دې خیر دی وینځ سره واده وکړي نکاح وکړي والله والله تعالی غفور بخونکی دی رحیم رحم کونکی دی یرید الله اراده لري الله لیبین لکم چې بیان کی تاسو ته شرعی احکامات ویهدیکم او اخی تاسو ته سنن الذین لاره د هغه کسانو من قبلکم چې مخکې ستاسو نه وو ویتوب علیکم او رجوع کی په تاسو باندې په خپل رحمت سره والله الله تعالی علیم عالم دی حکیم حکمت والا دی یعنی الله تعالی چې مخکې کوم احکامات بیان کړل شرعي احکامات چې پای کې د کومو زنانو سره نکاح کول حرام کومو سره حلالو دای د مهر متعلق چې کوم احکامات بیان شو الله تعالی فرمایي په دې باندې عمل وکړي دا شرعي احکامات تی تاسو ته بیان شوي دي او د دې لپاره چې مخکېنی کوم پیغمبران تېر شوي دي کوم خلک تېر شوي دي هغوی به لار باندې تاسو روان شي او نیغه لار هغه عمومی او تاسو باندې الله تعالی خپل رحمت نازل کړي والله الله تعالی یرید اراده لري ان یتوب علیکم دا چې رجوع کړي په تاسو باندې په خپل رحمت سره ویرید الذین او اراده لري هغه کسان یتبعون چې هغوی تابعداري کوي الشهوات د زړه د خواهشاتو ان تمیلو دا چې تاسو وګرځئ واړئ میلن عظیما په اړولو ګرځولو لویو سره ان چې کوم خلق هغوی د زړه د خواهشاتو تابعداري کوي او د الله تعالی نه فرمانی کوي د هغوی ارادې خطرناکې دي ای بتاسو د الله تعالی دین نه اړی یرید الله اراده لري الله تعالی ان یخفف دا چې سپک کړي عنکم ستاسو نه بوج ستاسو د ګناهونو یعنې ستاسو چې کوم ګناهونه دي د هغې ابوج ستاسو نه سپک کړي او تاسو ته بخښنه وکړي وخلق الانسان او پیدا کړی شوی د انسان ضعیفا کمزوری انسان ډیر عجز دی کمزور دی د نه ګناهونه کیږي نو الله تعالی په خپل رحمت سره دې انسان ته د بخښنې د بخشش موقع ورکوي چې دې الله تعالی ته توبه وباسي او الله تعالی وبخښي یا ایها الذین آمنوا ای هغه کسانو چې تاسو ایمان راوړی دی لا تأکلوا تاسو مه خورئ اموالکم مالونه ستاسو بینکم په خپل میس کې بالباطل په ناروا سره په ناجائز طریقې سره یعنې په سودو او غلادو کې او جوارې سره مخری د یو بلنه الا مگر ان تکون دا چې وي تجارت عن تراض په رضامندیا سره منکم ستاسو نه
که تجارت وي هغه سل خرڅول وي بیا پای کې کتر تاسو ګټه وکړئ دا یې خول تاسو له جایز دي حلال دي خو دوکه مه کوئ یو بل سره ولا تقتلوا انفسکم او تاسو مه وژنئ ځانونه خپل یعنې رونه خپل یو بل مه وژنئ دا ټول مسلمانان رونه دي یو مسلمان نه دی په کار چې بل مسلمان باندې هغه ګزار وکړي ناجیز طریقې سره هغه وژني ان الله بشک الله تعالی کانه دی بکم په تاسو باندې رحیما رحم کوونکی نو تاسو په یو بل باندې رحم کوئ ومن یفعل او چا چې وکړو ذلک دا کار یعنې ته کومو کارونه انسان منع کړی شو او دوی بیا هم دغه کارونه وکړل عدوانا په زیاتي سره وظلما په ظلم سره فسوف نصلیه زر ده چې موږ به دی داخل کړو نارا اور ته وکان ذلک او د دا کار دا اور ته داخلول علی الله په الله باندې یسیر آسان دی یعنی جهلم ته داخلول جهلم ته گزارل الله ته هیڅ ګران نه دی چې دا ټول انسانان جهنم ته گزار کی هم د الله نه سو تفوس نشي کولی او که ټول انسانان الله جنت ته داخل کی هم د الله نه سو تفوس نشي کولی ان تجتنبو که چېرې تاسو ځان بچ کوئ کبائر د لویو ما هغه ګناهونو نه تنهون عنه چې تاسو منع کولی شئ د هغې نه نکفر نو لر به کوونګه عنکم ستاسو نه سیئاتکم وړو ګناهونه ستاسو وندخلکم او داخل به کو تاسو مدخلا په ځای د داخلېدو کریما عزتمند سره یعنی تاسو به جنت ته داخل شو هغه ځای د عزت دی د اکرام دی ولا تتمنوا او تاسو تمنا مه کوئ ما د هغه څیز فضل الله ته فضلت ورکړلی الله تعالی بهی په هغې سره بعضکم بعض ستاسو ته علی بعض په بعض نورو باندې یعنی تاسو حسد مه کوئ په هغه څیز باندې چې الله تعالی چاله ورکړی وي او تاسو د هغې د زوال تمنا کوئ چې الله تعالی داسې د نه واخلي مالې راکړي داسې مه کوئ دا خو د الله ورکړه ده چاله څومره ورکوي او چاله څومره ورکوي دی وجنه انسان له پکار دی چې دی د الله نه د هغه د فضل سوال کوي او د بل انسان د نعمت د زوال سوال نه کوي للرجال د پاره د سړو نصیب حصه مما وسام ته عمل اکتسبو چې دی کسب کړی دی وللنساء او د پاره د ښځو نصیب حصه مما وسام ته عمل اکتسبنا چې دی کړی دی دی کسب کړی دی یعنی که سړی وي او که ښځې دي دوی ته به د خپلو عملونو پوره پوره بدله میلاوېږي واسألوا الله او سوال کوي د الله نه من فضله د فضل د هغه ان الله بشکه الله تعالی کان دی بکل شیء په هر یو څیز باندې علیم عالم ولکل جعلنا او دپاره د هر یو تن جعلنا موږ رزولی دي موالیا وارثان مما د هغه مالنا ترک الوالدان چې پرېښودي وي مور و پلار والاقربون او خپلوانو یعنی چې کله یو انسان مړ شي د هغې دپاره خپل وارثان دي او وارثانو ته خپله حصه میلاوېږي والذین هغه کسان عقدت ایمانکم تړلی شوي دي قسمونه ستاسو فآتوهم پس ورکوئ هغې ته نصیبهم مثله د هغوی ان الله بشک الله کان دی علی کل شیء هر یو څیز باندې شهیدا گواه یعنی کله چې صحابه کرام مدینه منورې ته هجرت وکړو نو ډېر پکې داسې و چې د هغې کون کلی خپل خپلوان مکه مکرمه کې پاتې شو نو نبی علیه الصلاة والسلام په مدینه منوره کې د یو مهاجر او د یو انصاري روبري جوړه کړه چې په هغې روروالی کې انصارو قرباني ورکړه هغې خپل کورونه خپل جیداد هغه د مهاجرینو سره نیم کړو او یو بل نه بیا میراث وړو کله چې ټول مسلمانان شول نو الله تعالی حکم راولېږو چې میراث تا د وارثانو حق دی او چې کوم د خولي رونه دي هغې به یو بل نه میراث نه وړي نو په دې سره الله تعالی د هغې حکم ذکر وکړو چې میراث تا د وارثانو حق دی او بل هغه کسان چې کومو کسانو سره ستاسو معاهده شوې ده هغې ته هم خپل حق ورکوي او هغې د خپل حق محرومه کوئ الرجال سړي چې دي قوامونه
نگرانان دی محافظان دی علی النساء پخزو باندی بما فضل الله فسبت اوسط چه فضیلت ورکنلی اللہ تعالی بعضهم بعض دویتا یعنی سروتا علی بعض فبعضو باندی یعنی پخزو باندی اللہ تعالی فضیلت ورکنلی دی سروتا زکا چه سڑی دیر کارون داس دی چه اغی کولشی او خزی غنشی کولی مثلا اذان کولشو اقامت کولشو او درنگی جماعت کول امامت د جمعې موضوع خطبه د اخترونو منځونه او دارنګې امارت خلافت نبوت وحي جهاد کول دا ټول داسې سیزونه دي چې په دې کې نارینه یعنی سړی مخکې مخکې وي دا سړی کوي دا ښځې نشي کولی د دې وجه نه الله تعالی سړو ته په ښځو باندې فضیلت ورکړی دی وبما او په سبت هغه څه انفقو چې خرج کوي دا سړی من اموالهم د خپلو مالونو نه په دوی باندې سړی لګیاوي مزدورۍ کوي او ښځې د کور خدمت کوي نو دا سړی د خپل مالونه په دې خپلو ښځو باندې لګوي فالصالحاتو بس نیکې ښځې قانتات تابعداري وي اطاعت کوونکې وي حافظات حفاظت کوونکې وي للغیب په غیابت کې یعنی چې کله خاوند موجود نه وي بما حفظ الله په ساتنې د الله سره یعنی دی د خاوند په غیر موجودګۍ کې د خاوند د مال د هغه د بچو او د ځان او د خاوند د عزت خیال ساتي د هغې حفاظت کوي واللاتي او هغه ښځې تخافونه چې تاسو یریږئ نشوزهن د هغې د نافرمانۍ نه فعظوهن پس نصیحت کوي هغوی ته وهجروهن او پرېږدئ هغوی لرا فی المضاجع په ځای د ډډې لګولو کې وضربوهن او ووهئ هغوی لرا دلته دې آیت کې الله تعالی د نافرمانې ښځې احکامات بیانوي درې قسمه احکامات الله تعالی بیان کړي دي چې کله یو ښځه نافرمانه شي د خپل خاوند خبره نه مني نو اول نمبر کې هغې ته نصیحت کول دي فاعظوهن که نصیحت باندې عمل وکړو نو بیا ورته نور څه مه وایي او که چېرې نصیحت باندې عمل ونه کړو نو بیا چې کوم بستره کې ورسره خاوند اونده کېږي په کوم کټ ورسره خاوند اونده کېږي هغه کټ دې خاوند پرېږدي بل کټ ته دې منتقل شي یو ځای د ورسره نه سرملي بیا بیا او که چېرې په دې خبره باندې هم پوهه نه شوه او د خاوند تمداري شروع نه کړه او د خاوند نافرماني کوله بیا ووهئ خو داسې اوزار به ورکوئ چې پای باندې چاپ جوړ نه شي دا پې جوړ نه شي اډوکې ته نقصان ونه رسي سرمنې ونه شلېږي په داسې ځای به اوزار ورکوئ چې هغه دا قسمه نقصانات ونه شي نو که چېرې د وهلو نه وروستو بیا هغې تابعداري وکړه نو بیا تاسو په هغې باندې بله لار مه رټوئ هغې بیا نور تکلیف مه ورکوئ فإن أطعنكم نو دا خبره یا ساتل چې ښځې ته لومړی نصیحت کول دي که نصیحت باندې ښځه شوه نو بیا دویم نمبر کې هغې ته نور تکلیف مه ورکوئ او که ښځه نه شوه نو په دویم نمبر کې بیا هغې سره خپل کټ خپله بستر جدا کوئ که چېرې پای سره هم ښځه نه شوه بیا په دریم نمبر کې وهلی داسې نه کول چې هغې لون ته خبره وکړه خاوند باندې بده ولګېده بس خاوند ډنګې ته لاس کړل خاوند ولا سر مات کړه نه دا ظلم دی زیاتی دی معمولی معمولی خبرو باندې ډنګې ته لخت ته صوبړ ته نه لاس کول بلکې بې نصیحت کول عین وروستو بیا ایسه خپل بستر جدا کول او دا عین وروستو بیا وهل کول لیکا فإن أطعنكم فاسكتري دی تابعداري وکړه ستاسو دی ښځو ستاسو تابعداري وکړه فلا تبغوا پس تاسو مه لټوئ علیهن په دې ښځو باندې سبیلا بله لار بیا نور تکلیف ولا مه ورکوئ ان الله بشک الله تعالی کان دی علیا اوچت لوړ شان والا کبیره ډیر لوی دی وإن خفتم او که چېرې تاسو یریږئ یعنی که چېرې دا ښځه په والو باندې هم نسمیږي نو بیا پکار دي چې د دې ښځې او د دې سړي خاندان والو کې یو درمګړی سړی مخې ته شي او د دې فیصله وکړي د دې نسکې روغه وکړي ځکه بعض اوقات ښځه خاوند په خپله باندې فیصله نه شي کولی په خپله جوړ نه شي راوستل بیا پکار چې د هغې خاندان له مخې ته شي رامنځته شي او د دې نسکې روغه فیصله وکړي وإن خفتم او که چېرې تاسو یریږئ شقاقه د مخالفت د جګړې
بينهما بمجد دوانكي دخزي دخاونكي فبعثوا بس مقرر كي حكما يدرم قري من أهله تأهل دخاونا دخاندان دخاونا وحكما أو يو درم قري من أهله دخاندان دخزينا يريد كتر إرادة لرداد دوان دخزو خاون إصلاحا دإصلاح دروغي نو يوفق الله وافقت براولي الله تعالى جول براولي الله تعالى بينهما بمجد دوانوكي إن الله بشك الله تعالى كان دي عليما عالم دي خبير خبردار دي واعبد الله أو عبادت كويد الله ولا تشركوا به شيئا أو مشرك ويد الله سلسي سيز وبالوالدين أو دمور بلار سرا إحسانا إحسان كوي وبذي القربى أو دو بلوان سرا إحسان كوي واليتامى دي يتمانان سرا والمساكين قد مسكنان سرا هم تاسو إحسان كوي والجار ذي القربى أو دو نزديقا واندي سرا هم إحسان كوي والجار الجنوب أو دو لرقا واندي سرا هم إحسان كوي والصاحب بالجنب أو دو ملقري دو أرخ سرا يعني جتا پا سفر كتا سرا و سيد باني ناس دي يا جتا شاگر دي يا جتا مريد دي يا استاذ دي دا طول دا پو صاحب بالجنب كرازي ومن السبيل او خسلوك كوي احسان كوي دا مسافر سرا وما او دا خلق سرا ملكت جمالكان شوي دي ايمانكم خلاص نستاسو اي ساسو غلامان ساسو بنزي ان الله بشك الله تعالى لا يحب نخخي من اعسو كان شوي مختالا كبر جن فخورا فخر كونكي الذين آكسان دي دا كبر جن او فخر كونكي يبخلونا جاي بخل كي يؤمرون الناس او خلق تهوكم كي بالبخل دا بخل يهوديان تي مراد دي چغور يهوديان چي دي بخبل باني هم دا اللہ پلار كي مالنا خرج كي نور خلق تهوم وي چي بدي مسلمانو باندي مال ما خرج كوي ويكتمون ودي پتوي ما اغا حكم احكامات اغا آياتنا آتاهم الله چي الله ورکل ديتا من فضله دخف الفزن يا اخوان دك دمان مراد احكامات دي تورات اغا اياتون دي او يا دلتا امان مراد مال لي چه الله دي لكم مال ورکن دي دخف الفزن اغا دي پتري او دي نخرج كوي خزانة كي واتدنا او منتیار کن دي للكافرين لفار لكافران عذابا مهينا عذاب سبقون كي والذين واكسان ينفقون چاي خرج كوي اموالهم مال نخبل رياء الناس دبار دخوتن دخلقو رياء كي چي خلقو تخسر ہوئي ولا يؤمنون او دي ايمان نراري بالله با الله باندي ولا باليوم الآخر او نبارز داخلت باندي ومن يكون الشيطان ومن او آغسو يكون الشيطان چي شيطان له داغد پارا قرينا دوس مفساء قرينا بس بده دا دوس دا ملگره دا شیطان چه جا دوش ملگره شو بیا خو شیطان دیر بد ملگره ده شیطان مودعات لارخی وماذا علیهم او سو نقصان بشو پا دوی باندی پا دی یهودیانو باندی دی بس نقصان شویو لو آمنو کچر دی ایمان را ولیوی باللہ پا اللہ تعالی باندی والیوم الآخر او پورز داخرت باندی وانفقو او دی خرچ کلیوی مما دا آغی محلنا رزقهم الله شوانكر لدويت الله تعالى وكان الله أو دي الله تعالى بهم بدويبان دي عليما عالم دي إن الله بشك الله تعالى لا يظلم ظلم نكي مثقال ذرورة فأنداز دا يوزري الله تعالى دا يوزري فأنداز بانهم بخبلوا بندگانوا بان ظلم نكي وإن تكو أو كشريوي حسنة ورنكي يونكي يضاعفها دو جنبكي أغيلر الله كشريب إنسان دا ظلم دا إخلاص يونكي وكي وكجر ورنكي دا الله بلاركي الله تلا أغا بڑاوي زياتي تنديش دا وقد غرم رسواب ولا الله وركي با يو كجر باندي ويؤتي أورات للكي الله تلا من لدنه دخبل جانبنا دا غني كيسرا أجر النظيمة بأجر اللوي سرا ان الله بدي رغت اجر ورقي
فكيف اذا جئنا فسرنګ حال بوي اذا جئنا چکل منګا راولو من كل امه هر یو امتنا بشهيد یو گوا الله تعالی به هر امتنا یو گوا رمګه تکي او غریب په خپل امت باندې گواهی کوي مثلا پیغمبران دي یې په خپل امت باندې گواهی کوي چې الله تعالی موږ ته حکمونه دې خلقو ته رسول دي وجئنا ومن برا ولو بك تعالى رأي بيغمر لسلامة على هؤلاء بدي أمت باندي بدي خلق باندي شهيدا قوا تب ام بيغمر لسلامة بدي خبر أمت باندي قواهي ورقي جدي ستا خبر من لوا وكان يوم من لي يوم إذن داس ورزدا ان بدا ورز باندي يود الذين تمنا بكي آكسان أرزو بكي آكسان كفرو جي كافران شوي دي كافران دي وعصوا الرسول ونا فرماني کرل د رسول عليه السلام لو تسوا اس ارزو بکی دا ارزو بکی لو تسوا بهم الارض کاش کچ برابر کړی شي بهم په دوی باندې الارض زمکا ان دی باندې زمکا هموار کړی شي او دی زمکی لاندې بس ختم کړی شي ولا یکتمون الله او دی باندې پټی یا بنش پټول د الله نه حدیثا یو خبره دا ټیم الله تعالی هر څه دی مغه ته وړاندې کېږي دا ستاسو اعمال دي ستاسو هغه کارونه دي یا ایها الذین آمنوا په دې آیت کې الله تعالی یو حکم بیانوي چې تاسو په حالت د نشه کې یا په حالت د جنابت کې موږ ته منځ دی کیږي دا څه ګر شی و چې کله شراب حرام نو شراب حلال نو یو صحابي روټه کړی و کله چې نور صحابه راون شو اغي اغا روټه او خړو بیا د شراب او جام ګرځیدو د شراب مشکل د پاره هي کله شراب اوسکل او بیا د مستمو د ماخام مستود نه دل نو پای کې یو صحابي چې کله امتی کولا موزیکانو قل یو الکافرون سورۃ پکې شروع کو پای کې دی ایت چې کله اور رسید ویلا اعبد ما تعبدون تا نو لا اعبد بزی اعبد ما تعبدون او نستو ځکه باندې سرمانه ډیر خراب شو معنا داسې شو چې اے کافرانو موږ دا خدایانو عبادت کوو جو موږ خدایانو چې تاسو عبادت کوئ نو نعوذ بالله چې دا خدای مطلب نو دا اراده نه و خو چون کې خپل ځان باندې نه پوهېدو نو دا الفاظ دا خپل نه وتل نو الله تعالی دا تونه نازل کړل چې تاسو په حالت د نشه کې یا په حالت د جنامت کې مستمر ځای کېږي تر څو چې تاسو په خپل ذهن باندې پوه شوي نه وي په خپل ځان باندې پوه شوي نه وي تر هغې پورې تاسو مستمر ځای کېږي نو دین معلومه شوه چې کوم سړی په داسې حالت کې وي چې هغه مازه کار نه کوي یا په نشه کې وي دی و بالکل موږ نه نږدې کېږي یا ایها الذین آمنوا اے هغه کسانو تاسو ایمان راوړی دی ان اے مؤمنانو لا تقربوا الصلاة تاسو مو نږدې کېږي موږ ته وانتم اوهال دا چې تاسو سکارا په نشه کې دا حکم دا وخت چې کوم وخت کې شراب حلال حرام نو اوس چونکې حرام شوي دي د دې وجې نه شراب څښل دا ناروا دي ناجائز دی حرام دی حتی تر دې پورې تعلمو چې تاسو پوه شئ ما په هغه څه باندې تقولون چې تاسو یې وایئ ولا جنوبن او نه په حالت د جنابت کې الا مگر عابری چې تیرېدونکی وي سبیل د لارې یعنی یو سړی مسافر دی د هغې وروسته حکم را روان دی په حالت د سفر کې وي او هغه سره اوبه نه وي یوه سره اوبه شتې خو ډېرې لږې دي که چېرې دی هغه اوبه باندې اودس کوي یا پرې غسل کوي نو بیا دې تږې کېږي او تند نه بیا مړېږي د دې وجې نه بیا که چېرې دې تیمم ووهي نو خیر دی او په دوبو باندې اودسونه کوي حتی تر دې پورې ته هغه تحصیل و چې تاسو غسل وکوي یعنی یو سړی په حالت د جنابت کې دی دې به تر هغې پورې موږ ته نه نږدې کېږي تر څو چې غسل نه یې کړی وإن كنتم او که چېرې تاسو مرضا مریضان او علی سفر یا په حالت د سفر کې یې یو سړی ناجوړه دی دلې اوبه استعمالول ښه نه دي نو دله شریعت عیدایت ورکړی دی چې دې تیمم ووهي تیمم طریقه رستو را روانه ده او علی سفر یا په سفر باندې لکه څنګه چې مخکې تېر شو یو سړی په حالت سفر کې دی اوبه سره نشته یا سره شته خو لږې دي چې هده د څکلو کېږي هده اودس او د غسل نه کېږي بیا دې هم دې تیمم ووهي او جاء احد یا راشي یو تن منکم ستاسونه من الغائط د تکازینا وړ بولو کې یالو بولو کې او د سروب نشتا د دم تم وهي او لامستم النساء یا تاسو جماو کې د بیبیانو سره
او د باندې غسل فرض شي او بیا اوبه نه وي بیا هم دین ته وویل شي فلم تجدو پس تاسو نه مومئ ما ان اوبه فتیممو پس تاسو قصد کوئ اراده کوئ صعیدا د ځمکې د مخ طیبا پاکا یعنی تاسو خاوره پاکه باندې بیا تیمم کوئ تیمم طریقه دا ده چې یو پیره لاس دواړه لاسونه ځمکه باندې ووهلی شي او بیا هغه لاسونه مخ باندې راکاږلی شي ټول مخ باندې او بیا دوباره ځمکه باندې دواړه لاسونه ووهلی شي نو په ګس لاس باندې سم لاس مسحه کي او په سم لاس باندې بیا ګس لاس مسحه کي ټول تر څنګلو پورې دا تیمم طریقه ده فامسحو پس تاسو مسحه وکئ بوجوهکم په خپلو مخونو باندې وایدیاکم او په خپلو لاسونو باندې نو په تیمم کې دوه ضربه شو یو پیره چې کله لاس ووهي په ځمکه باندې نو مخ باندې مې راکاږي او چې بیا دویمه پیره په ځمکه باندې ووهي نو سم لاس او بیا ګس لاس ان الله بشک الله کان دی عفوا عفو کونکی غفورا بخونکی دی الم تر الی الذین ایا تا نه دي کتلی هغه کسانو ته اوتو چې ورکړی شوی دی ورته نصیبا یو حصه من الکتاب د کتاب نه یعنی یهودو ته وګوره دی ته الله تعالی کتاب ورکړی دی خو دوی پاټول کتاب باندې عمل نه کوي څه باندې عمل کوي په څه باندې نه کوي یشترون الضلالته دی اخلي ګمراهي ویریدون او دی اراده لري ان تضلو چې تاسو ورکه کوئ السبیل نیغه لاره یعنی دی ګمراهي اخلي مطلب دا چې دی په دې پیغمبر باندې ایمان نه راوړي او خلکو ته د دې پیغمبر هغه صحیح صفات نه بیانوي یا دی هغه ګمراهي ده والله الله تعالی اعلم خو عالم دی باعدائکم ستاسو په دشمنانو باندې وکفا بالله او کافی دی الله ولیا دوست وکفا بالله او کافی دی الله نصیرا مددگار من الذین دا کسانونا هادو چې یهودیان دي یحرفون الکلمه تحریف کوي په کلمو کې اړوي بدلوي کلمې عن مواضعه د خپلو ځایونونه یعنی دی په کلمو کې داسې تحریف کوي چې د هغې دو معناګانې جوړیږي او دی ته هغه معنی اخلي چې کومه معنی خرابه وي او چې کومه معنی سمه وي هغه د دې مطلوب او محرز نه وي نو دی هغه کلمې استعمالوي چې کومې کلمې دو معناګانې والې دي او سمه کلمه اسانه کلمه ساده کلمه نه استعمالوي ویقولون او دی وایي سمعنا موږ واورېده وینا ستا ای نبی علیه السلام دی به چې کله نبی اسلام په مجلس کې ناست وو دی به وي موږ واورېده وینا ستا واصینا موږ نافرمانی وکړه په زړه کې مې دا خبره کوله چې موږ نافرمانی وکړه یا پټ په مزه باندې دا خبره کوله واصینا چې موږ نافرمانی وکړه دا دی یا خباثت وو دا د زړه اخر و واسمع او ته واوره غیر مسمعین چې نه یې اورولی شوی دا خبر بیا هم کوله واسمع غیر مسمعین واوره چې نه یې اورولی شوی دا دوه معناګانې دي یو معنی دا ده چې ته واوره نه یې اورولی شوی مطلب چې ته تا د الله هر قسمه بدو خبرونه وساتي او تا د الله بدې خبرې او هر قسمه د نقصان خبرونه بچ وساتي یو دا معنی ده او بله معنی دا ده غیر مسمعین چې نه یې اورولی شوی ان ته کو نه شي نعوذ بالله نو دی په خپل زړه کې دا معنی اغسته وراغنا او دی بله وینا دا کوي وراغنا او راغنا وی راغنا څنګه وی لین اړوي په داسې حال کې چې اړوي را اړوي بانسنتهم جمع خپلې ان دا راغنا دی داسې وی چې دې معنی غلطیږي د راغنا مطلب دی زموږ رعایت وساته زمن رعایت وساته خو دی به وي راغینا د عین سره به یا دلته کې جوړه کړه چې د هغې مطلب و شپونکې څوک چې ګډې بې ځای سره یي دې مطلب به دا و چې ته زمونږه شپونکې نعوذ بالله نو دا راغینا به اوږد کو راغینا به کو وطعنا او دی نقصان لټئ فی الدین په دین کې اهم لټئ په دین کې تان لټئ په دین کې دا داسې ظالمان خلک دي الله تعالی فرمایي کچري دي ادي ټکو پځي باندې دا ټک استعمالولي کچري دي وا حسين پځي باندې طانا ویلي وي او واسم غیر مسمعين پځي باندې صرف واسمع ویلي وي او درائنا پځي باندې منظور نه ویلي وي دا باندې د بار ډېر به تر وا ولو او کچري انهم بشک دوی قالو ویلي وي سمعنا من واوري نبي ناستا وا طانا او مونتا به داري وکړه
واسمع او تواورا وانظرنا او اورا منتا لكان خير لهم دا بدر بهتر و دیت پارا و اقوام اور مناسب بابا دیر برابر بابا ولكن ولكن لعنهم الله لعنت کرلی الله تعالی و دوی باندی بکفرهم بسبب دا کفر دا دوی فلا يؤمنون پس دوی ایمان نراری الا مگر قلیل لغنتا لغنتا کسان چا ایمان نرارو و باقی طول یهودیان بخفل کفر باندی برکار پاتشو یا ایوها الذین ای آکسانو اوتو الكتاب چور پیشیو دیو تا کتاب ان تورات آمنو ایمان راوڑی بما با قرآن باندی نزلنا تنازل کرلی دی منگا مصدقا تصدیق کون کی دی لما دا آن کتاب ما حکم تاثر دی ان تورات من قبل مخ کی ان دا دی خبرنا نتمیسا چی منگا محوکو منگا هموارکو وجوها دیر مخونا فنردها پس اگرزو دا مخون لرا على ادبارها پشاگانو دا دخ کی یعنی منگا استاسو مخونا هوارکو هموارکو او دا مخونا شاعت بوزو او دا سد المخ تراولو بیا بستاسو دیر بدحالوی دا دین مخ کی مخ تاسو مومنان شی سمسری شی او نلعنهم او یا من لعنت کوایو کما لکه څنګه چې لعنا من لعنت کړو اصحاب سبت و صاحبانو دو خالد رزقی یعنی د داود علیه السلام چې کوم قوم او اغیر داود علیه السلام خبر نو منلی بیا الله تعالی دغه نشادوګانو خنزیران جوړ کړو والله فرمایي تاسو نو هغه شان جوړول څه ګران کار نه دی وکان امر الله او دا معامله د الله یعنی کار د الله حکم د الله مفعولا کړی شوی ان دا داسې دی چې دا شوی وي چې الله څنګه حکم وکړي بیا پایه کې څه ګڼو نه لګي ان الله بشک الله لا یغفر بخنه نه کوي ان یشرک به چې شریک جوړ کړی شي د ده سره الله تعالی مشرک سړي ته بالکل بخنه نه کوي ویغفر او بخنه کوي ما دعا گناهونو دون ذالک چې کم دي د دې شرک نه لمن د پاره دغه چا یشاء چې خوښ یې وشي یعنی شرک نه چې کم گناهونه دي کم ښکته گناهونه دي که الله وغواړي ټول معاف کولی شي او که نه غواړي چاته نه معاف کوي الله نه تپوس نه شي کولی خو الله فرمایي شرک نه معاف کوم شرک بالکل نه معاف کوم ومن یشرک او چا چې شریک جوړ کړو بالله د الله سره فقد افترا پتا کې سره جوړ کړه اسما گناه عظیما لویا الم تر آیات نن دي کتلی الی الذین کسانو ته یزکون چې پاکی انفسهم خپل ځانونه یعنی یهودیان ځان پاک پاکی چې موږ پاکان یو او موږ تورات منو موسی علیه السلام منو الله تعالی فرمایي بل الله بلکې الله تعالی یزکی پاکی منا وسوک یشاء او شوخ یوشی ولا یظلمون او ظلم من شي کولی په دوی باندې فتیلا فتیلا دا اغه نری تار دی کوم چې دو کجورو د هډوکې په مس کې که تاسو خیال کړی وي پایه کې یو تار وي دغه تار ته فتیلا ویل شي الله تعالی فرمایي چې دغه تار عمره ظلم هم الله تعالی په چا باندې نه کوي چې څوک څه کوي هغه ته به دغې بدله ملاویږي ولا یظلمون او ظلم منو شي کولی په دې باندې فتیلا د تار برابر هم انظر وګوره کیف یفترون څرنګه دی جوړی اهل الله په الله باندې الکذب درو وکفا به او کافی دی تا درو اسمن گنا مبینا ظاهرا اندی دا حلکت دا پارا دا درو هم کافی دی چی ظاهر او دا شن خکارا درو وی پا اللہ تعالی باندی علم ترا آیتا ندکت لی الالذین آکسانو تا او تو چور پڑی شوی دوتا نصیبا یو حسا اندل کتاب دا کتاب نا اندل تورات نا دلتا د یهود یو بل خباست ذکر کی یهودیان د نبی علیہ السلام سره د مسلمانانو سره د صحابه سره د حسد او بغض کې دومره حد ته رسیدلی وو دومره حد ته ورسېدلی وو چې دوی به کافرانو ته بیا صحیح وي او مسلمانانو ته بیا غلط وي کافرانو ته بیا وي ستاسو دا خدایان دا بوتان او تاسو په حقه یی او دا مؤمنان مسلمانان صحابه دی گمراه دي نو الله تعالی فرمایي وګوره دې یهودیانو ته دومره حسد دومره بغض دومره کینه چې دی هغه حق لار هغه هم پرېښوده او صحیح وینا نه کوي
يؤمنون دي ايمان راولي بالجبتي ببوت باندي والطاغوت او بشيطان باندي ببوت او بشيطان باندي ايمان راولي ويقولون دي واي للذين كسانو تا كفروج كافران دي هؤلاء اهدا هؤلاء چدا كافران اهدا دير پيدا آيات دي دير پس ملار دي من الذين دا كسانونا آمنو چي مان راول دي سبيلا پيتے بار دلار سرا یعنی مومنان پنی غلار ندی او تاس پنی غلار یی دا بد یہودیانو دے کافران تے وی اولائک الذین دا یہودیان آ کسان دی لعنہم اللہ تلانت کرلی پا دوی بانی اللہ ومن یلعن اللہ او آ سوچ تلانت پر اکری اللہ فلن تجد له تو بہرگز نمومی اغلرا نصیرس مددگار نصيرا مددگار ام لهم نصيب ايدي لرا حصدا من الملك دا بادشاہتنا اللہ تعالیٰ فرمائی ايدي سرا بادشاہت تے ولی جدو مربخل او حسد او کی نساتی علان کی بادشاہ بانیوم دا فرض وچ جد اقبل اوامو نقبل ما تحتو خیال ساتی وکا چرے دی سر بادشاہتو ہم وی بیبم دی خلقو لا دزری برابر یوسیز نیوار کرے ام لهم نصيب اي دليل رئيس ده من الملك ده بادشاهتنا نكچري وي فاذا بس بدغه وقت لا يؤتون الناس ديبا نو يوان كلي خلقتا نقيرا دو زري برابر نقيرا دا اغدا دي كم دا شت كجوري دا دوكي كتا سي خان كلي وي كجوري ادوكي باندي بو ما مسكيو تاكي وي دا تاكي تبي نقيرا ام يحسدون الناس ايدي حسد كده خلق سرا على ما فاغصبني اتاهم الله جاء الله وركل ديتا من فضل دخل الفضلنا يعني كچري دي صحابوتا فتح ور نصيب شي يا نبي صلى الله عليه وسلم الله تعالى پیغمبري وركلنا دي پدي بنولي حسد کي دي تد حسد حق نه دي حاصل زكا تلا فرمائي كچري دي ده حسد پیغمبر علیہ السلام سره دی وجنه کوي چې حق زمونږ پیغمبري مونږ کې پکاروا نو ولیدا پیغمبر علیہ السلام ول دی ابراهيم علیہ السلام اولاد کې نه دی ول نه دی او چونکه د اسماعیل علیہ السلام ته اولاد نه دی دی وجنه دا يهوديان حسد کوي دی زه د دې داخلو چې خري پیغمبر با هم بني اسرائيلو کې راضي پیغمبري زمونږ حق دی چونکه دا سونه شو نو بغض او حسد د وجنه دی دا پیغمبر نه دی دا قران نه انکار یو کو فقد فتح قصرا فقد پس فتح قصرا آتینا منور کړو آل ابراهیم آل د ابراهیم علیه السلام تا الکتاب کتاب والحکمت او حکمت و آتینا منور کړو دوی تا ملک عظیما بادشاہت لوی فمنهم پس باز د دوینا من آسو دی آمن چی ایمان رانو بیهی پدی پیغمبر علیه السلام باندی ان یہودو کی بعد دا سیدی چھئی ایمان راولو ومنہم او باز دا دوینا من آسو دی سود دا چھ اعراض ہو کو مخی وارو عنہو دا نبی علیہ السلام نا ایمان پیرا نوڑو وکفا می جہنم او کافی دی جہنم سعیرا لمبی وہن کی یعنی دیو دا جہنم دا اور پر لمبو کی سوزی ان اللذینا بشکا کسان کفرو چھ کافران دی کفر کئی انکار کئی بآياتنا زمان دعياتوننا سوف زردا نصليهم هم داخل کو دوئی لرا نارن اورتا كلما هر واري نضجت چپا خشی نضجت چپا خشی يعني اس وزی جلودهم سرمن ددوئی بدلناهم من مبدل کو دوئی لرا جلودا سرمن غیرها الهوان دا سرمنونا چکم سرمن اس وزی اے پذیب اللہ نور سرمانی دیبانی را پیدا کی و بچی پی او بیا بوتا عذاب ورکولی جی دید پارشی دیتا نو نوی عذاب ملے بی گی لیزوق العذاب دید پارشی اس لکی دوی عذاب لرا ان اللہ مشک اللہ کان دے عزیز عالب حکیم حکمت والدے والذین واکسان آمنو چی مانی را ولدے وعملو الصالحات او نیک عملو نکی سنو دخلوهم زردج من مداخل کو دوی لرا جنات
داسې باغونو ته، داسې جنتونو ته، تجري چې بهیږي به من تحتها لاندې د اغینا، یعنی لاندې د ماڼو او د محلاتو د اغینا، الانهار نهرونه، څلور قسمه، خالدینا همیشه به وي فیها په دې جنتونو کې ابدا همیشه، لهم دوی لرا فیها په دې جنتونو کې ازواج بیبیانې دي مطهره پاکې کړی شوي، یا د دنیا بیبیانې ته مراد دي چې د هر قسمه ګندګونه بیمارونه به الله پاکې کړي وي د حیض او د نفاس نه، او دارنګې باطنی چې کومې بیمارۍ دي بغض حسد د کینه دانه به الله پاکې کړي وي، یا تنهوري مراد دي چې د هر قسمه ګندګونه علایشونه هغه پاکې دي، وندخلهم او موږ به داخل کړو دوی لرا ظلن داسې سورو ته، ظلیلا چې ګورو دي ګڼلي، داسې سوري دي د هغې د ونو چې ډېر زیات ګورو دي ګڼلي، چې هغه په سلونو کاله مزل په هغې باندې د لاندې کې هغه سوري ختمیږي نه، ان الله بشکه الله یأمرکم حکم کې تاسو ته ان تؤدوا الامانات، تاسو اسپارئ امانتونه الی اهلها، اهل د امانتونو ته، یعنی تاسو سره څوک امانت کیږدي هغه امانت اغلا هم هغه شانتې پوره ورکا، هغې کې کمی کوتاهي مه کوه، چونکې یهودیان هغوی به په امانتونو کې خیانت کاوه او هغوی به په پیسلو کې رشوت اغوستو، نو الله تعالی دلته په تفصیل سره حکم کوي، په سختۍ سره حکم کوي چې ور اے مومنانو، تاسو چرته د یهودیانو په شانتی د هغې لارې اختیار نه کوي، یعنی تاسو امانتونه خپل اهل ته ورکوئ، و اذا حکمتم او چې کله تاسو فیصله کوئ بین الناس په منځ د خلکو کې ان تحکمو، نو تاسو فیصله کوئ بالعدل په انصاف سره، انصاف نه کار اخلي، ان الله بشکه الله نعم ما يعظكم، خدي نصیحت کول به په دې سره، یعنی الله تعالی چې تاسو ته نصیحت کوي په دې عدل انصاف سره یا د امانتونو په ورکولو سره، نو دا نصیحت ډېر ښایسته نصیحت دی، ان الله بشکه الله کان دی سمیعا اوریدونکی بصیرا اوریدونکی دی، یا ایها الذین آمنوا، ای هغه کسانو چې تاسو ایمان راوړی دی، اطیعوا الله تابعداري کوئ د الله، واطیعوا الرسول او تابعداري کوئ د رسول علیه السلام، د دې پیغمبر علیه السلام، واولی الامر او د خاوندانو د امر، یعنی چې څوک تاسو باندې حاکمان دي، څوک تاسو باندې مشران دي، منکم ستاسو نه، نو تاسو د هغې تابعداري کوئ، تر څو چې تاسو ته هغې د الله او د الله د رسول د حکم مطابق حکم درکوي، تر هغې پورې تاسو باندې د هغې هغه خبره منل تاسو باندې لازم دي، چې کله هغه د الله او د الله د رسول د فرمانی شروع کی او د هغې د حکم خلاف حکم درکوي، بیا د اولو الامر یعنی مشرانو یا د حاکمانو خبره منل تاسو باندې لازم نه دي، فإن تنازعتم فس کچر تاسو اختلاف کو یا تاسو جګړه وکړه، فی شیء په یو څیز کې په یو کار کې، فردوه بس وګرځوئ هغې کار لرا، لوټاو کې هغې کار لرا، ان الله الله طرف ته والرسول او رسول طرف ته، یا مشرانو ته حکیمانو ته وړئ چې ستاسو فیصله وکړي د قرآن او د حدیث مطابق، ان کنتم کچریئ تاسو تؤمنون چې ایمان راوړئ بالله په الله باندې والیوم الآخر او په ورځ د آخرت باندې، دینه معلومه شوه چې مونږ تاسو له خپلې معاملې د قرآن او د حدیث مطابق حل کول پکار دي، که چېرې یو سړی چا سره معاملې راشي او دې هغه ته وایي چې راځه د الله او د الله رسول د حکم مطابق دا فیصله کو، او دا بل سړی ورته وایي چې زه نه پېژنم قرآن حدیث نه پېژنم، دې سره یو سړی کافر کېږي، د دې وجنه ډېر احتیاط کول، خپلې معاملې خپلې فیصلې تا الله د الله د رسول د حکم مطابق کول، ذالک خیر دا فیصله، ذالک د قرآن او د حدیث مطابق فیصله کول خیر ډیر بهتر دی، ډیر غوره دی، و احسن او ډیر ښه دی، تأویلا په اعتبار د انجام سره، وګوره ستاسو مو دغه فیصلې انجام خیر وي، ځکه چې کومه فیصله د الله او د الله د رسول د حکم مطابق وشي هغه خیر وي،